les miens. Mais une endovette, là, on va te dire, c'est comme ça, on voit une bouquille, que là, tu t'y vois, tu la vois, tu vois, à la fin de la rue, dans la voile. Rosa? پدې کوګه یې کوم په خزانه کې بارو پیو پیو کې کوی دوه نه د مال په نظر لا کې باقي ویل ته شروع کوم لیک صبر وکړه پدما وی خې کو دې ته دوه به تر وانی او خو دې ته په برباد نه کې دوه وی شیخ مړ دی او ها او دې کنه هغه په هغه خیرات کوي کنه ته کوم څه درې درې سو دی گا په خې کنه نو هغه په تکړه قسم ګل په کار نو هغه سر یو غو په پاکستان ها یو سر یو کړ نو په کې جعفری پټا پر و چې نو مثلا دا ما کور معلوم کړو به سر یو نو درهم من غزا کې پرې خو دی او اتنه کدا نو رسو کنه نو هغه لږم ها مې ورو یو خبره تا کوم الله دې په خیر بوزا او الله دې په خیر راوستي کا همدا سي چلو کا چې اسلامي تر 5000 روپیا وبخه د مرګ جن پته نه لګي اسه خبر تا کوم کا نه د برج خلیفہ چې کوم مالک ته سیدور ابو لخا هغه یې کنه ما ته دا خبر او کړه چې ورونه ګوره په چاله په پاکستان کې پیسې هغه ته خپل راواله کې زه به دا هغه نه کوم مطلب پوره شهري شو مکانه او دا قصد کوم دی فدوبه کې شروع کوم پاکستان ته روان شم او دا امر ته ام کې دی چې رجر نه پستی شي کنه ا په ارګوډي پاکستان ته بیا را روانه ته دا غده په خپل څه پیږي نه زما زما مال ته کنه ډیر فختان دي او هغه په دې انتظار چې کوي جعفر قصبګر وکړ را دي کنه ا په دری خو لګه زه دا هغه ما خدمت کړل کنه خاندانی او ما دا خبره کوي په لې چې یاره چې خو وا سړه چې و خو خیر مار راغی ناغله می جام کې په لې چې راخ کاغه وسکله نو بل او پکې ونه نه کنه او کرا هغه چې په هغه خيري پاتې شي بیره خو ری چې نه نه په شلخت ولګي هغه مسله جوړي بیا کنه ها لور دی ولې هغه سره یې سکه ما دا وی څه کوادم پر کنه لا دا نه لا نه دا واد کنه نه دا واد کنه الله دې اساده ګل سټکوري کی ها الله دې سټکوري کی ها پم نیټه کله خو درو سپوره واده ونی او بل لور دشته نه ما دا مطلب ولکه ما نه دې کړه کنه زم نا وخت لري نشتا خدا اغلی اغه دوم نس پکه خله دا چې دا باد بڼه بری کی جعفری اکبر تا یو خبره تا کوم 1500 روپیه دې سری چې دا ورنه یاله تختی خو کی راځي او دا ور به دو مټه نو خو هغه یې ګړې دو بیٹا او ما نه یو اجازه راګه دلته خسته پینی پینی دی نه کېږي کنه او ډیری پینی دی تارم پینی دی ولا نو خبره دا ته وې با اجازه راګه کنه پیټ وی لا تر سوبي او باتي بي منلا لا لا بي منلا خو نس نه منلا او شو کو هم څنګه به نه مني هم دا خبر او تخصا پاتو کا چې شادي حال کې وعده کوي موږ ټول کلی ته ویلي دي هم ځان نه شرم وو کی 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 ولا په زه خروا چې او ما ایرا کې دې نه خلا شي نه تا ما نه په جون باندې خلا شي په قبر کې نه پرېدا په جهان دې نه پرېدا ما پاره جان کې خو به خورو ته راته پتا څه کوم غچنه تا خو دې تا دره خو دې دلته په دوزخ کې شو زما یا الله پر یو کور کې را سره رحم مو کې چا خو امور او پلاری دې خو خزه وینو منس کې برا خاون څه کوي سر کی جو سر سے ہو دیرے دیرے پاگل ہوا ہے میرے धीरे धीरे तेरे चुनरिया दिल दे गई یا چاته یو خبر چې په ما باندې خپې کې نه دی ښا ما ځان سره زیات ساتل کړه اوس چاته یې ځواله اړه ما بیګا ما شازه بتانی رو ما
دخو باندې راشي وې مې مې زم مسافر علاج پور دي شي ارمان يا باد دن نا کیږي يا باد پیزوار لړو ګورګوري دا وره نه جاړه ما کنه دا ما دم جاړه راځي مې روټه خو چې کندور نه شي ها يا به خو ځا امر ټول مر تیار خورې دوبه کې مزه خو دې خو کې ها السلام علیکم وعليكم ګورګوري کته زبر شپې دا مې ټولې د دې هتا اورګه دا ما نو دیو مو کومړې دا اسلام کیستا ہے کرا تو تریشی بیبی نو سرغوانی نو رسل اسانډه پری جارو کوم یاته ساټه هوا یا کوټه خو خو بو ټو کړې ای اډالی بنو نه خو کوم پلا خو کډل ته مې نه پری دي او خلې راغلی معمولی را کرانی مٹیا امو ڈرا پاس رکھتا تو بیٹھ ہمرا لا ہلا یو پھکی ہوا نہ مولا اڑا اے دل سے میں نے پڑی دی او لا کی کٹی مرا گٹے او وہ گھر میں تو خوب کی ہوئی دیرا لے را گڑا وڑا میں مری دا ارے خبے دین لیا گانے میں مت میرا منڈی تو خود تشتور راغلی میں تشتور نا تیلے برگا دی دیو را دی خودے دی بیغ بنیا دو باسا سکار کوا چی وادی را لیو کم دقا سے کہ خود زبان حالتا شادی خالو شو تو نکوے ہو تا سو دوانا بگی جا خیر شو روکلی ایو کوئی خانان میں بیا سر خانان لی پاکی باتوی سی درم بیج جا میر گلونا میں وقت ری بودا کرما پاک پیا خودی دون وقتی واده کرده دون پتیل می واده کرده خلق از تاوی دازی روڑ ده تو تینا دا نشوی ده تو چه ما شمو شویتا را بور برقی زاری پوچه استرگنوی خلقوی بودا و شو تا تا ما شمو حالی تول بودا تبا چه را خود اگا موتا دوا کوا یه چه کریمون موالا و پتا بیدا کپل ایجا بره ابو ایجا کوری دیر بد قسمت سره خواه ولی اما دامی سونا خیستا دا او تا تیرا تختی دیر دو بایتا دویا داغ پین پوٹی کی پتی ما دا پورا لشمکا دا لشمکا تیرا غیر جبی ننی خبر تا تینگ ہو رہتی تیرا تا دو بایتا را غیر با دو بایتا کی پروتی نیز ما دا امی پشاند خزشتا پر تولا را خاکی او تا پر دو بازی کردی تو تو کو پتی کردی بوٹل کے گئی موبائل بانی پے میں ٹو ری مور بڑی بولا میں پسر ڈولے کے بعد والے ماں
دولمکه چې دو ټماټه په دوبه کې وي نو ټونه مډه به کوله ته ورته وګوره دا کوم ګاډي دي دلته د تعلیم لورو ما خو تاته ویله چې دوبه ته پکې ټکر وو خو ته نه راتلې نو خو ستا خوله به ټوکتم یو شان دې خولې ټکار ویلې دي او دلته هغه دویم غولاغون راته راغلي دي نو د تک کار نه دي او موږ خو بوډاګان یو بټې په موږ غوټېرې دي خدای بیگ بنیادو باتا و تو گورا دلتا با یو پین انگری دا کم دور مکه خیم برا تا خا تا خلا تالا آلتا پا شادی خادونو که کولا دلتا خلا ده جوانی بای تا سوک مناست خوار دیدی بیگ خوبا تی پر اینی مات پا بانیم لاکتی آره اخوی کمی تا چولی دی وي قول خان السلام عليكم سنگي اخويا وعليكم السلام دامي سدنيا ميل را پیدا تو توكي سالبي شاشا قصب گري و كده غزويره بي ديگونا فخو و آج عباريم قدر تر تو دو بيتا ترال رالي من خفل دا قدر نرا تقتي دليو والله دقر الزمر عالم كده خلين فقه حراسته كمانا مغسيرا كده ديگونا تفضيه فاتي و دوازنا دلتا تقتي دليو اوله نو ټوټ په ټوټ په ټی ماته دلته دوبې درالي دا غاسلمي غپنه داري وړي نو خپل ته نه ملاوي کنه او ټوپک موږ ګرځي چاته نو ما یې مودایان بغیر کوا وي ته بنیاد دیو نو پیندو د روپو د پاره تکم دا په غلا خو نه راغلی تا لا کټي خبره کوا نه والله تقریبا پیندیش دیو کوم دی له دې خرڅ کړی دی وای خوی یه در خوده دی بیغ در جد جان خیلو باتا نا خو تینالی دی التا بری گیر کرو در تو بری لگه او کرو پیٹی بیٹی اغلتی وی پا دری قصب گره مو غیرتی ما کی پا دی پنجداری پسی لپینجا کنون اونو لگو مو دخ پل پنجداری وانی نم کنون نو ممی جاره پری قصب گرنی ای او را تکا دی کنا چی تو خو تراغلی و دقل تا زمان ما سا یاد ویده و مونگ لیو دقل تا خانجی نوم دیگنه اغام دا مونگ دا چاد تا دیده مونگ لیو دقل تا پناه را کرده پیت وی نزاز ویمی و تریو و مونگ دا زیما دا کوا خاک پل الا دیتی دا وادا خانو ماز پریده نا بنیا دیو دا نو دا مونگ دلتا نیچ تنوز پاوی چی دا پلا دیتا لراوتا مایو خبر کویا میو سمیست ترک منه نگی جیب که من فیلیش لو گوره کار روانی کسانو کدا شیران تا چولی دی پیسی نشتره کم کنه یه اون پیمشتره صرف روٹه راکره و دا شیر تا سر اسا چولی دی پده پده گلی دیره ما کوا پختونی پیتوی پده دیره پریدم نایوش پدوا باوکی او گره بیا مونتا خانجی کاری گی خواه صحیح دا بیا چوه دا ویزه برای بیا لکره ویزه نویزی تسنگ آواره دبه آوارم یا سو کرده تلاقه دلتا مونگ لاخپل پا ویدت که پراتیو خضر آپس یو شان نیم دونه که وی راده کلی تو کنا آو که ما خبر کنه ما وی روازو که زمین پیسی و مونگ داری ما رو تا سو زمین ساپر کنم پس لکتی دا ما دد بی وادو لگی رو که کاغم سپک دکتی ما دلتا بی روپیه دو لگی او اوگتی نو آلتا بچا دی خال که اوپین او تیب دو گرد آزا جوزو رادا کنه کنم کم دیدی پاید کورم آقا دیکی در گادو تریری رادا دلتا دیری گرانی پی تیری خط تیری خدا تو آیتی فدر اوٹه میرا دخواله بی تو تا باشی تو داسی نارا خیط آوانی نا صرف غرمه روانه خواله و یو کندی تا کس کرم و ساسی دا زیر کفنی را تو داری و تا بیا را اوکلا نارا کور که با تو گورو سو بو خی دک پتی را دا توت مون پتی دا گره نا پلا را مون کمو چه تم پکی را دی چاچی لکه من بیو اپلا تا میرنگ پون که هاسا دا گه بادن اخو گل دور تو